أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. I am Sarir. Zabatasta number 10 the chemistry chapter number 10 ki drain number topic koma drain number concept pata koma drain number concept chi kam de aga Lewis acid de the dina mahki pa previous lecture ki mata sta pade chapter ki Arrhenius concept or Bronsted Lowry concept chi kam discuss karo چې Arrhenius concept چې کوم دی هغه ستوي یک د اسید او د بیس متعلق چې کوم دی Arrhenius سوای Arrhenius د اسید او د بیس متعلق وایي چې اسید به هغه سبستانس چې هغه په واټر کې ډیسوسییټ کیږي آینز ته کنورټ کیږي او په واټر کې H+ آین چې کوم دی ورکولی شي موږ به هغې ته څه وایو اسید ورته وایو او بیس به هغه سبستانس چې هغه په واټر کې ډیسوسییټ کیږي په واټر کې آینایز کیږي او هغه OH- آین ورکولی شي نو هغې سپیشي ته یا هغه سبستانس ته موږ څه وایو بیس ورته ویلی شو بیا څه اسید او بیس چې کوم دی هغه په Arrhenius concept کې کور شو څه اسید او بیس چې کوم دی هغه سیکنډ کلاسیفیکیشن یا سیکنډ کانسپټ موږ کړو سیکنډ کانسپټ چې کوم دی Bronsted Lowry concept دی او Bronsted Lowry concept چې کوم دی هغه په پروټون ډونر باندې او په پروټون ایکسپټر باندې چې کوم دی پای باندې ډیپند کوي Bronsted Lowry وایي چې اسید به هغه سبستانس چې هغه پروټون څخه کولی شي ورکولی شي چا د بیس لا موږ به هغې ته څه وایو موږ به هغې ته اسید ورته وایو او بیس به هغه سبستانس چې هغه چې کوم دی هغه پروټون ایکسپټ کولی شي پروټون نه مطلب زما دی چې دا دی چې H+ آین ایکسپټ کولی شي نو چې کوم یو سبستانس H+ آین ایکسپټ کولی شي بیس به چې کوم یو سبستانس H+ آین ډونیټ کولی شي هغه به اسید به اکارډینګ ټو Bronsted Lowry concept نن دریم کانسپټ چې کوم دی کوم تھرډ کلاسیفیکیشن چې کوم دی هغه څه شی دی هغه دی Lewis concept Lewis concept چې کوم دی دا تھرډ کلاسیفیکیشن دی موستلی چې کوم اسید او بیس کلاسیفیکیشن شو نو هغه په Arrhenius کې او په Bronsted Lowry concept چې کوم دی هغه already ډسکس کړی دی زیات کار ایریا چې کوم دی اسید او د بیس چې کوم دی هغه څه کړی دی هغه کور کړی دی خو third number concept چې کوم دی هغه Lewis concept دی او Lewis concept د اسید او د بیس متعلق څه وایي Lewis concept په څه باندې ډیپند کوي Lewis concept د اسید او د بیس ډیپند کوي په پیئر اف الکترون باندې چې اسید به څه شته وایي او بیس به څه شته وایي نو اسید او بیس چې کوم دی موږ ډسکس کړی دی په څه باندې ډسکس کړی دی پیئر اف الکترون چې کوم دی ډونر باندې او پیئر اف الکترون ایکسپټر باندې هغه څه کړی دی هغه ډسکس کړی دی او دا کانسپټ جین لیویس په 1923 کې څه کړی دی هغه چې کوم دی موږ ته انټروډیوس کړی دی چې د اسید او بیس چې کوم دی د پیئر اف الکترون په وجه باندې موږ به اسید څه شته وایو او بیس چې کوم دی دا به څه شته وایو که تاسو ګورئ Lewis concept د اسید متعلق څه وایي Lewis وایي د اسید متعلق چې اسید به هغه سپیشي اسید به هغه سبستانس چې هغه پیئر اف الکترون ایکسپټ کولی شي هغه پیئر اف الکترون چې کوم دی هغه د بیس نه اخیستی شي په اسید بیس ریاکشن کې به اسید هغه سبستانس وي چې هغه پیئر اف الکترون ایکسپټ کولی شي هغه د الکترون یو جوړه چې کوم دی هغه څه کولی شي ایکسپټ کولی شي هغه اخیستی شي قبلولی شي موږ به هغه سبستانس ته موږ څه وایو هغه سبستانس ته موږ اسید ورته وایو اسید For example, که تاسو وایئ کوم یو سبستانس چې کوم دی هغه پیئر اف الکترون چې کوم دی هغه څه کولی شي هغه به ایکسپټ کولی بشي نو هغه سبستانس چې هغه سي هغه از الکتروفایل چې کوم یو سبستانس الکتروفایل دی نو مطلب چې هغه به الکترون ډیفیشنټ وي یا فالټ او چارج وي هغه ته الکتروفایل ورته وایو هغه چې کوم دی پیئر اف الکترون چې کوم دی په اسید بیس ریاکشن کې پیئر اف الکترون څه کولی شي ایکسپټ کولی بشي یا په کوم ریاکشن کې چې یو سبستانس دی هغه پیئر اف الکترون چې کوم دی هغه ایکسپټ کولی شي یا پای باندې ایکسپټ کولی شي نو هغه سبستانس ته موږ څه وایو الکتروفایل ورته وایو الکتروفایل چې کوم دی دا پاسه کې څه شی دی پاسه کې اسید دی یا اسید Lewis اسید به څه شته وایي Lewis اسید به هغه سبستانس چې هغه پیئر اف الکترون ایکسپټ کولی شي غالب ایکسپټ کولی شي چې کله یو کمپاوند په کمپاوند کې کم اټم دی هغه اټم چې کوم دی هغه optic rule چې کوم نه نه فالو کړه هغه ډیفیشنټ دی باقي چې کوم دی فل الکترون 8 الکترون به نه دی فل شوی نو دا غیر وجه چې کوم دی الکترون ډیفیشنټ سنټر به موجود دی هغه چې کوم دی هغه پیئر اف الکترون څخه کولی شي ایکسپټ کولی شي که تاسو وایئ دلته تاسو اگزامپل درکړی BF3 نو BF3 یو مالیکول دی دیو دا Lewis acid دی دا ول Lewis acid دی که تاسو د BF3 د سټرکچر ته وګورئ نو BF3 چې کوم دی دا بوران دی
बोरान چې کوم دی دا سنټر اټم دی دا د فلورین سره کولن بانډونه کړل دي یو بوران چې کوم دی دا به درې بانډونه کولی شي چا سره یو بوران به درې بانډونه کولی شي دا 3 فلورین سره نو که تاسو ګورئ 2 الکترون دا دی 2 الکترون دا دی 2 الکترون دا دی نو ټوټل 6 الکترون دی 8 الکترون دی برابر شي 8 مینس چې دا الکترون ډیفیشنټ دی د سر 8 الکترون نشته په ولنس شیر کې د سټیبل نه دی نو په دې وجه باندې کوم دی وسه کولی شي د پیر اف الکترون ایکسپټ کولی شي د چانه د بیس نه موږ به د سپیشي ته یا د سبستانس ته موږ سوایو د سپیشي یا د سبستانس ته موږ اسید چې کوم دی ته ویل شو د موږ سوایو لیویس اسید وته وایو Now this is one example. Similarly, the example to go right, aluminium chloride day. Aluminium چې کوم دی 3 electron share کړي د چا سره د 3 chlorine سره نو 2 electron د دې chlorine سره share شوی دی 2 electron دا دی او 2 electron چې کوم ټوټل 6 electron دی نو 6 electron دی 2 electron چې کوم دی په دې کې شارټ دی نو په دې وجه باندې به د 2 electron چې کوم دی دا به څه کولی شي دا به ایکسپټ کولی شي نو په دې وجه باندې کوم دی د څه شي دی د لیویس اسید دی الومینیم کلورایډ چې کوم دی تونګه سوی دی تونګه لیویس اسید ورته ویلی شو نو د دې دا مطلب دی چې لیویس اسید هغه سبستانس چې هغه فل اپټیک الکترون د سر نه موجود چې کله فل الکترون اپټیک د 8 الکترون سره نه موجود دته د 2 الکترون شارټیج دی د 2 الکترون ایکسپټ کولی شي نو د ته مونږه سوایو د ته مونږه چې کوم دی د ته مونږه لیویس اسید ورته ویلی شو لیویس اسید first of charge atom کې دي first of charge atom الکترون څه کولی شي ایکسپټ کولی شي نو چې first of charge ان الکترون ایکسپټ کولی شي دیونګه څه کنسیډر کو دیونګه لیویس اسید کنسیډر کو فار ایگزامپل تاسو سیلور وای نه نو سیلور چې کوم دی دا کله میلاو شي د امونیا سره لکه مطلب دا دی چې کله د بیس سره میلاویږي د اسید بیس ریاکشن کوشن دی از ا بیس کار کې ولې بیس کار کې دی په پیر الکترون ایکسپټ کولی شي چې کله پیر الکترون ایکسپټ کولی شي نو د موږ سوایو د سپیشي ته موږ لیویس اسید چې کوم دا وته ویلی شو که تاسو کوبالو ګورئ په +3 اکسیډیشن سټیټ دی مطلب په +3 چارج دی په فرست او چارج دی د موږ څه کنسیډر کو دیونګه چې کوم دی اسید چې کوم دا څه کولی شو دا کنسیډر کولی شو نو دا مطلب دی چې اسید بسی اسید یا فرست او چارج بھی لیویس اسید فرست او چارج بھی یا لیویس اسید چې کوم دا الکترون ډیفیشنټ بھی مطلب دا دی چې 8 الکترون چې کوم دی په دې چې کوم سنټر اټم دی دا سنټر اټم سره 8 الکترون نه سټیسفای شي په کې 8 الکترون نه فل شي نو په دې وجه باندې کوم دی څنګه سوایو دې ته مونږه لیویس اسید وتوي او لیویس اسید چې کوم دا بسی دا اذن الکتروفایل چې کوم دا وي الکتروفایل مطلب دا دی چې الکترون ډیفیشن سنټر وي الکتروفایل مطلب دا دی چې په دغه فرست او چارج وي نو چې کوم یو سپیشي چې کوم دی هغه پیر اف الکترون اغستې شي یا د نیگیټیو چارج سره ریاکشن کولی شي نو هغه څنګه سوایو هغه څنګه الکتروفایل وتوي او دا الکتروفایل چې کوم دا پسې کې څه دی لیویس اسید دی اوس راځو لیویس بیس لا چې د لیویس بیس متعلق چې کوم دی لیویس سوای لیویس دا بیس متعلق دا ډیفینیشن کوي چې بیس په هغه سبستانس هغه سپیشي وي چې هغه په پیر اف الکترون ډینوټ کولی وشي پیر اف الکترون چې کوم دی په اسید بیس ریاکشن کې به اسید لور کولی وشي نو چې کوم یو سپیشي پیر اف الکترون دا پیر اف الکترون دی دا پیر اف الکترون چې کوم دا چا لور کولی شي دا چې کوم دی لیویس اسید لور کولی شي فرست او چارج سپیشي لور کولی شي فار ایگزامپل نو دې سپیشي ته موږ سوای دې سپیشي ته موږ لیویس بیس وته ویلی شو څه وته ویلی شو لیویس بیس نو لیویس بیس به هغه سپیشي چې هغه پیر الکترون ډینوټ کولی شي پیر الکترون ورکولی شي او چا ورکولی شي اسید لور کولی شي کوارډینیټ کولن بانډ جوړولی شي نو دغه سبستانس ته د سیمه دغه سبستانس ته وځه بیس وته ما خدا خبر یا ساتای چې بیس کم دی دا بسی از نیوکلیوفایل هم کار کولی شي نیوکلیوفایل مطلب دا دی چې دی وسکی په دغه یا نیگیټیو چارج وي یا سره لون پیر الکترون وي دی به هغه نیگیټیو چارج یا لون پیر الکترون چې کوم دی د چا سره شیر کولی شي د الکترون ډیفیشن سنټر سره شیر کولی شي نو دې ته موږ سوای دې ته موږ نیوکلیوفایل وته وایو په اسید بیس ریاکشن کې یا نیوکلیوفایل هغه سپیشي ده په ارګینیک کیمستري کې نیوکلیوفایل چې کوم دی هغه سپیشي ده چې پای الکتروني وسره مطلب دا دی چې د کاربن کاربن ترمنځ د ډبل بانډ دی صحیح شو یا چې کوم دی یو څه لون پیر اف الکترون وسره نو راته موږ سوای په ارګینیک کیمستري کې نیوکلیوفایل وته ویلی شو او دغه نیوکلیوفایل چې کوم دی د اټیک کې په سبا نه په الکترون ډیفیشن سنټر باندې په فرست او چارج باندې یا چې اپټیک رول چې کوم دی کوم یو اټم نه فالو کوي په باندې اټیک کولی شي نو دغه سپیشي څنګه سوای نیوکلیوفایل وته وایو او نیوکلیوفایل چې کوم دی پاسل کې بسی بیس پی سمې بیس پی
صحیح شو او بل چې کوم دی بیس لیویس بیس څنګه سیسټ وایو لیویس بیس څنګه هغه ته وایو چې هغه سپیشي چې دا سره ان شیر فیر اف الکترون یو سره اوس دا شیر الکترون شیر پیر اف الکترون دی خو چې کوم یو الکترون بانډ فارمیشن نه دی کړی یو مالیکول دی په مالیکول کې یو اټم دی او دا هغه اټم سره ان شیر فیر اف الکترون یو سره نو دې سپیشي ته از ا هول موږ سوایو دې سپیشي ته از ا هول موږ بیس وتاویو او دا ان شیر فیر اف الکترون چې کوم دا څه کولی شي دا ډینوټ کولی شي چا ډینوټ کولی شي ایسټ ډینوټ کولی شي په ایسټ بیس سلیکشن کې نو دې ته موږ سوایو دې ته موږ بیس وتویل شو وتویل شو بیس وتویل شو امونیا چې کوم دې از ایگزامپل اف بیس OH هم د بیس ایگزامپل نه د دې نه علاوه چې کوم دې نورم دنیا ایگزامپل چې کوم دې هم کې دي شي یا که تاسو ګورئ کاربن کاربن ډبل بانډ چې کوم دی هغه لیویس بیس دی هغه دا ایگزامپل کې دي شي نورم ایگزامپل لازم ها دا خبر یا ساتای چې کله اسید چې کوم دی دا سو اسید با فرست او چارج سپیشي وا لیویس اسید فرست او چارج سپیشي دلته کومه تاسو ته ښکاري چې لیویس اسید چې کوم دا فرست او چارج سپیشي خو لیویس بیس چې کوم دی دا بسې دا نیگیټیو چارج سپیشي وي تاسو وګورئ کله کلورایډ آین دی په کلورایډ آین باندې نیگیټیو چارج دی کنه یا تاسو هایدروکسل آین وګورئ په هایدروکسل آین باندې نیگیټیو چارج دی کنه خو چې اني نیگیټیو چارج سپیشي یا چې کم سبستانس چې کم دی په هغه باندې نیگیټیو چارج نو موږ به هغې ته څه وایو موږ به هغې ته لیویس بیس چې کوم دی دا ورته ویلی شو او دا لیویس بیس چې کوم دی دی به څه کوي دی به د اسید سره دا نیگیټیو چارج چې کوم دا به څه کولی شي شیر کولی شي نو دې ته موږ څه وایو یا دا نیگیټیو چارج چې کوم دی دا به څه کېدي electrostatic force develop کولی شي دې ته موږ څه وایو دې ته موږ لیویس بیس چې کوم دا ورته ویلی شو فار ایگزامپل چې کله تاسو اسید او بیس سیکشن کوئ نو په اسید او بیس سیکشن کې چې کوم دی تاسو لیویس اسید او لیویس بیس چې کوم دا څنګه ډیټرماین کوئ دا څنګه معلوموئ دا خبر یا ساتئ چې کله اسید او بیس ریاکشن کیږي لیویس اسید او لیویس بیس کیمیکل ریاکشن کې دا دوه به سره ملاويږي کمباین کیږي نو دا خبر یا ساتئ چې په دې کې به فیر اف الکترون چې کوم دا پکې انوالي فیر اف الکترون چې کوم دا به ډینوټ کیږي یو سپیشل فیر اف الکترون ډینوټ کی بیس فیر اف الکترون ډینوټ کی او اسید چې کوم دا فیر اف الکترون څخه کولی شي ایکسپټ کولی بشي نو چې کوم یو سپیشل فیر اف الکترون ډینوټ کی هغه څنګه بیس ته یو کوم سپیشل کوم فیر اف الکترون ایکسپټ کی هغه څنګه اسید ته یو نو دې په نتیجه کې تاسو سره جوړیږي کوارډینیټ کوولنټ بانډ جوړیږي او کوارډینیټ کوولنټ بانډ په تاسو کوارډینیټ کمپلیکس چې کوم دی عادت تیاریږي کوارډینیټ کوولنټ سبستانس کوم دی عادت تیاریږي نو دې ته موږ سوایو دې ته موږ اسید بیس ریاکشن وته ویلی شو نو فار ایگزامپل تاسو د فرست دغه تور ایگزامپل ته دې چې کوم دی بوران ټرای فلوراید دی BF3 دی بوران ټرای فلوراید چې کوم دی دا ماته ستویل چې دا الکترون ډیفیشنټ دی رول اف 8 چې کوم دی په دې کې بوران کې چې کوم دی نه برابر شي که تاسو ګورئ بوران دی وانس اگین بوران چې کوم دی دا کلورین سره د درې کلورین سره درې الکترون شیر کړي دي نو که تاسو ګورئ د څونه الکترون دي د سره ټوټل 6 الکترون دي دته د دوه الکترون ضرورت دی نو هغه دوه الکترون چې کوم دی هغه څو پرووایډ کړي دا امونیا ته پرووایډ کړي نو دا امونیا چې کوم دی د ان شیر فیر الکترون چې کوم دی د څه کو شیر کو کنه نو دې څنګه سوایو دې څنګه بیس ته ویل شو چې د الکترون څه کو ډینوټ کو او BF3 چې کوم دی دا څه شي دا اسید دی دا ولې اسید دی ځکه چې د الکترون څه کولی شي ایکسپټ کولی بشي نو چې کوم یو سپیشل الکترون ډینوټ کولی شي هغه بیس وي او چې کوم یو سپیشل الکترون ایکسپټ کولی شي هغه وسی اسید وي نو دې څنګه لیویس بیس ته ویل شو دې څنګه څه ویل شو لیویس اسید ته ویل شو او دې په نتیجه کې تاسو سره دې په نتیجه کې تاسو کوارډینیټ کوولنټ بانډ چې کوم دال جوړیږي دې څنګه سوی کوارډینیشن کمپلیکس ته ویل شو کله دې بل ایگزامپل تو ګورئ د فرست او چارج سپیشل خبره وکوم د فرست او چارج سپیشل څه شي دی فرست او چارج سپیشل او د فرست او چارج سپیشل چې کوم دی دام الکترون ډیفیشنټ دی مطلب دا دی چې د الکترون په کار دی نو د الکترون د چانه ایکسپټ کولی شي د بیس نه د امونیا نو دی به الکترون پرووایډ کړي دی به الکترون ایکسپټ کړي نو دا اسید شو دا څه شو بیس شو او څه تیاریږي امونیم آین چې کوم دا به تیاریږي که تاسو امونیم آین ته وګورئ NH4+ چې کوم دا به څه کېږي دا به تیاریږي او کوارډینیټ کوولنټ بانډ چې کوم دا به څه کېږي دا به ډیولپ کېږي که تاسو دې بل ته وګورئ H+ دی دلته کوم H+ چې کوم دی اسید دی H2O بیس دی دلته د بیس سره ان شیر فیر اف الکترون دی د ان شیر فیر اف الکترون چې کوم دی دا چا ورکولی شي دا H+ آین ورکولی شي نو دې ته موږ سوای دې ته موږ اسید وته وایو او دې ته بیس وته وایو او دې باندې کې څه تیاریږي H3O+ هایدرونیم آین چې کوم دی دا څه کېږي دا تیاریږي نو دې ته موږ سوایو دې ته موږ بیس وته وایو او دې ته موږ سوای لیویس اسید وته وایو واټر ته بیس وایو
او واټر چې کوم د H پلس آیون سره میلاو شي نو په دې ټیم کې د څه شي دی اسید دی دا H پلس چې کوم دا اسید دی نو دې ته مونږ څه وایو دې ته مونږ لیویس بیس ان لیویس اسید چې کوم دا څه کوم دا کنسیډر کولی شو نو دین دا مطلب دی چې لیویس اسید او لیویس بیس په څه باندې ډیپند کوي الکترون چې کوم یو سبسټانس الکترون ایکسپټ کوي هغه به سي هغه به اسید بي چې کوم یو سبسټانس الکترون څه کوي ډونیټ کوي نو هغه به سي هغه به بیس پي نو دې ټرم ته یا دې کانسپټ چې کوم دی دې ته مونږ سوایو لیویس اسید بیس کانسپټ ته ویل شو چې په څه باندې ډیپند کوي په فیر اف الکترون باندې ډیپند کوي د دې بعد تاسو څه هوم ورک وکړئ هغه هوم ورک دا دی چې ارهینیس کانسپټ برانسټډ لوري کانسپټ او لیویس کانسپټ چې کوم دی د دې درې ونو څه وکړئ د دې درې ونو د یو سره کمپیریزن به وکړئ چې کله تاسو کمپیریزن وکړئ د هغه نه بعد به هغه اسایمنټ چې مو لیکل په کم پیج باندې یا په کم شیټ باندې تاسو اسایمنټ ولیکئ دې کمپیریزن هم وکړو نو هغه ماته راسینډ کړئ چې زه چیک کړم او واپس چې کوم دی واپس تاسو ته راسینډ کوم. تھینک یو.